द पेखवर जरी यूनिवर्सिटी कन्वोकेशन की योदा से बाहिमत तालिब इलम हम डिग्री तलाश कड़ी जिद न पखवल पासी दलेशी और न गर्जी दलेशी वली द सख्त मुश्किलात बावजूद पर न्यूट्रिशन साइंसेस की डिग्री अगस्तल सरा द खुसूसी कसानो लपारा यो मिसाल जोड़ शो کیږي چې اراده وکړه او حوصله وی اوچتہ نو انسان د مشکلاتو باوجود هم خپل منزل حاصلول شي د دې یو خ مثال د ثوابي سره تعلق لرونکو او وشکلن محمد امیر خان دی څوک چې په ډیر کم عمر کې د ټایفاید لوجي مازور شوه خو هغه کله هم خپل مازوري کمزوري نه د غنلې او د هر مشکل باوجود په بی اس نیوټریشن کې ډیگری تر لاسه کړه امیر خان کا ہر سو پخپلا پاسے دلے او نہ گرزے دلے شی خود دی باوجود ہم د پیخور پا ارنم ہسپتال کی د سینے کینسر پا آڑا دیو پراجیکٹ مشر پتو کا کار کوی امیر خان وائی چی مستقبل کی با ہم خپل محنت جاری ساتی زما مور پلار او ملگرو ما تکل ہم دا احساس ندے را کڑے چی گینیز مازوریم پا ہر موقع سپورٹ کڑیم مستقبل کی با ہم خپل محنت جاری ساتم او پیش دی با د عامر خان پلار وای چې هغه په خپل زوی ډیر فخر کوي او هغه کله هم خپل زوی د روغ خلکو نه کم نه دی ګڼلې ماته یو میډیکل ډاکټر هم چیلنج را کړو چې هی کین ناٹ بی ا نارمل پرسن خو هغه چیلنج ما قبول کړو دا ډیر د فخر خبره ده چې زما دی وړو کې یو ډیر لوی اعزاز نن گورنر صاحب ته ډیگری ورکړه د فیلډ چې دی نو هیومن نیوټریشن ورته وای چې علاج با میډیسن باندې کم کول دی او په فوډ باندې کول پکا دی د عامر خان پرنګ داسی یو شمیر ځوانان شته چې د خپلې مجبورۍ یا حوصلې بیلل لوجه په معاشره بوچی خو عامر خان د همت او حوصلې یو ژوندې مثال جوړ شوی کیمرامین سید کبیر علی شاه سره محمد ارشاد مشرق ټی وی پیښور